دا د مختار او مهاجر سیمه ده چې وسلوال مخالفینو له دې لارې په ښار د نیولو حمله وکړې چې له سختې ماتې او مرګ ژوبلې سره بیرته په شا وتنبول شول. نن یو ځل بیا وسلوال مخالفینو لشکرګاه ښار ته اړوند مختار او مهاجرو په سیمه کې پر ځینو امنیتي پوستو شدید بریدونه وکړل چې پر ورته وخت د خاص کتې له لورې پر شا وتنبول شول. هلمند کې د ملي امنیت د یو سل اویایم بوست خاص کتې له لورې د طالب وسلوالو بریدونه د سخت غبرګون سره مخامخ شول چې په نتیجه کې د وسلوالو طالبانو یو شمېر جسدونه او جنګي مهمات د جګړې په ډګر پاته شول. د طالب وسلوالو د بریدونو ښکار ډېری وخت عام وګړي ګرځي، ډېری شمېر کورنۍ د غم په ټغر کښېنوي. د ملي امنیت د خاصې کتې له لورې نن یو ځل بیا د مختار او مهاجرو په سیمه کې د وسلوالو مخالفینو سره په نښته کې وسلوالو مخالفینو ته د سختې مرګ ژوبلې تر څنګ د هغوی جسدونه او جنګي مهمات ترې راوګرځول چې وسلوال مخالفین په تیښته شول او یا د نیول سوي سیمې یې پرېښودې چې اوس پکښې افغان امنیتي ځواکونه ځای پر ځای سوي دي. د مرکز لشکرګاه ښار د مختار او مهاجرو په امنیتي پوستو نن یو ځل بیا وسلوالو مخالفینو بریدونه وکړل. غوښته یې له همدې لارې ښار له سکوت سره مخ کړې، خو هلمند کې د کتې خاص ځواکونو له لورې ورته سخت غاښ ماتوونکي ځواب ورکول سو. هلمند کې د ملي امنیت د یو سل اویایم بوست خاص کتې قمندان ډګروال عصمت الله فیروز د نن ورځې وسلوالو مخالفینو د حملې په تړاو داسې وایي: دشمن سر راغلی و د شار پوستو شار امنیتی پوستی دشمن کلا بند کړی و هغه پوستی خپل تر تصرف لاندې راوستلی. یو وخت چې موږ خبر چې شار ته راداخل سوله، نو یو د شار پوسته و، یو د پیرسوز کلا پوسته و، بل د پنجاب پوسته و، او بل د کشتی استقامات چې دوی پر دې کشتی باندې راپورې وتلي و. تقریبا کم زیات ډیر کسان دی خو دره وشتي او چې د مختار د ماجرو ساحه ته راغلی او د ماجر ساحه ټول دی خپل تر تصرف لاندې کړی و. دغه بعد چې موږ خبر شول چې دشمن دې ساحه ته راله، بیا موږ آمادګي پسې ودرلو، پسې راووتلو. د ښار اوله پوسته هغه مو تر تصرف لاندې کړې، هغه پوسته مو جنې ونیول. دغه بس بیا رالو د پنجاب کلا پوسته مو ونیوله، بېرته رالو د پیرسوس کلا پوسته مو ونیوله. کشتی استقامت چې دی راوتلی و، د کشتی استقامت دا کشتی منطقه مو ونیوله. دغه ساحه ټول د مختار ساحه ده، د مهاجرینو ساحه ده، دا دشمن په لاس کې و. هغه بېرته د افغان ملي امنیتي ځواکو ولاس ته بېرته راله. لوموړی وایي چې وسلوال مخالفین د مختار له سیمې د هلمند سیند له لورې راغوښتېول چې غوښتل یې ښار له امنیتي تهدیدونو سره مخ کړي، خو بل خوا د خاص کتې عمومي قمندان وایي چې وسلوال طالبان یې له سختې ماتې وروسته په شا وتنبول. پیروز د دې رښتنو طالب وسلوالو په ګډون د طالبانو یو مشهور قمندان د نوري د وژل کېدو خبرداری هم ورکوي. باندې ډېر سخت تلفات را اوښتي دي، داسې چې اطلاع منابع موږ ته اطلاع را کړې. تر دېرش زیات کم و زیات دېرش نفره د دوی کسان مړه شوي دي. بیا د نوري مولوي په نامه یو کم څوک و چې د دې درابري د نوري مولوي چې د طالبانو جګپړی قمندان دی چې موږ ته اطلاع را نوري مولوي خپله هغه هم وژل شوی دی. د امنیتي ځواکونو تلفات شکر الحمدلله هېڅ هم نه لرو. دشمن سخت تلفات لري او د ښار خلکو ته زه بیا ډاډ ورکوم، بیا ډاډ ورکوم ټول ته چې هېڅکله به تشویش نه کوئ چې افغان ملي امنیتي ځواکونه یي، او هېڅ تشویش به نه کوئ. زه تاسو ته ډاډ درکوم، دا دشمن دی، دا دشمن داسې راځي یو ټک دلته یو ټک هلته کوي، په دې ټکو ټک به هېڅ وارخطا کېږي نه. موږ د ملت تر شا ولاړ یو او ملت زموږ تر شا ولاړ دی. زموږ افتخار خپل ملت دی. د یادونې وړ ده چې شاوخوا د یوې اونۍ راهیسې د لشکرګاه ښار درېمې او دوهمې امنیتي حوزو ته جګړه رارسېدلې.
چې نن یو ځل بیا د مختار او ماجیرو د سیمو لخوا د ښار په لور بریدونه وکړل چې غوښتل یې ښار په خپله ولکه کې ونیسي. بل لور ته د هلمند د ملي امنیت خاصو کتاتو د یادو وسلوالو د بریدونو مخه ونیول او له سختې مرګ ژوبلې سره یې د هغوی د نوري په نوم یو مشهور قمندان هم وواژه.